بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. اول اسپاری دریم رکوع دا سورة البقرہ دا. سورة البقرہ آیات نمبر 27 دے. بسم الله الرحمن الرحیم. الذين ينقضون، فاسقان اغا خلق دی چی ماتوی عهد الله وعده دا اللہ، من بعد میثاقه پس داغی دا پخولنا، ويقطعون او پریکوی تعلق ما امر الله چکم حکم کلی دے اللہ به پدی سرا ان یوصل چی یوزی شی، ویفسدون او فساد کوي دوی فی الارض پزمکه کی، اولئک هم الخاسرون امدا خلق نقصان اچتون کی دی، خسارہ کی دی. ويقطعون ما امر الله، الذين ينقضون عهد الله، فاسقان اغا خلق دی چی ماتوی دا اللہ وعدہ. دین مراد دی عهد دی وعدین مراد اغا دا چی اللہ رب العالمین په تیر شوی آسمانی کتابونو کی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باندې ایمان راوړلو متعلق فرمایلو چې تاسو به په حضور صلی الله علیه و آله وسلم باندې با ایمان راوړئ. یو قول دا دی چې دا درې وعدې دي، نه دا درې وعدې دي، درې عهد دي. یو پهلا وعده دا ده چې الله رب العالمین تمام اولاد آدم ناخستی و چې هغه به د دې ربوبیت اقرار کوي، او د دې بیان په سورې اعراف کی آیات نمبر 172 کی راغلی دی. رب العالمین فرمایلی دی: وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ. دین دویم عهد، دویم وعده انبیاء کرام علیہ السلام سره مخصوص دانه چې دی با د رسالت تبلیغ کوي او دین با قائمي، او د دې بیان په سورہ احزاب کی آیات نمبر 1 کې راغلی دی. وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ. دین دویم عهد، دویم وعده انبیاء کرام علیہ السلام سره مخصوص دانه چې دی با د رسالت تبلیغ کوي او دین با قائمي، او د دې بیان په سورہ احزاب کی آیات نمبر 1 کې راغلی دی. وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِنْ نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. دیگه الله پاک فرمایلی دی. او دریم عهد، دریم وعده هغه علما سره خاص نه لري چې هغه به حق نه پټي، او د دې بیان په سورہ آل عمران آیات نمبر 187 کې راغلی دی. څنګه الله پاک فرمایلی دی: وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ. یو قول دا دی چې دی عهد نه، دی وعدې نه، دا درې وعدې دا تی مراد دي نه. ما امر الله به، چې کوم شیز الله پاک حکم کړی دی نه، چې کوم شیزونو
ملاویدلو الله په حکم کړی دی هغه دا دی چې کوم خپلوان دي رشتہ داران دي دې سره تعلق ساتي او دغه شانتي مسلمانانو سره دوستی او محبت کوي تمام انبیاء کرام علیه الصلاۃ والسلام هغه مني تمام کتابونو تصدیق کوي او په حق باندې جمع کیږي نه لري کیف تکفرون بالله څنګه رنګ تاسو انکار کوي کفر کوي بالله په الله باندې وکنتم امواتا حالانکه تاسو وي مړو غیر موجود وي فاحیاکم ناغي ژوندي کی تاسو ثم یمیتکم بیا به هم اغا پتاسو مرګ راولي ثم یحییکم بیا به را ژوندي کی تاسو ثم الیه بیا به داغي طرف ته ترجعون تاسو وګرځل کیږي تاسو بځئ وکنتم امواتا حالانکه تاسو وي مړه غیر موجود وي الله رب العالمین د توحید او نبوت دلائل او کفر او ایمان جزاء او سزا ذکر کولو نه بعد الله رب العالمین خپل خاص او عام نعمتونو او قدرت عجیب نشانین ذکر و فرمایل په دې آیت کریمه کې کافرانو ته خطاب دی چې تاسو څنګه رنګ د الله رب العالمین سره کفر کوي رب العالمین انکار کوي حالانکه تاسو اول د نطفه په شکل کې وي په ظاهر مړ وي بیا رب العالمین تاسو په بدن کې روح پوکو حالا او تاسو را ژوندي کړي بیا به چې کله تاسو د جون موده پوره شي بیا به تاسو باندې مرګ راولي نه بیا په قبر کې سوال او جواب په وخت کې به یا د شپېلې پوک وهلو په وخت کې تاسو به دوباره ژوندي کی بیا به د حشر نه پس په تاسو داغه طرف ته به ګرځېدل کېږي تاسو به ځئ او الله رب العالمین به الله رب العالمین به په تاسو د عملونو جزا درکوي نو چې کله تاسو ته د خپل احوال علم دی نو بیا رب العالمین سره تاسو کفر کول څومره عجیبه خبره ده نه او مطلب دا دی تاسو هیڅ کله چې کوم دی رب العالمین سره کفر نشي کوئ هغې انکار نشي کوئ لکه تاسو خالق چې کوم دی هغه رب العالمین دی هو الذي الله هغه ذات دی چې خلق لكم چې پیدا کړی دی تاسو لپاره ما فی الارض هغه څه چې په ځمکه کې دي جمیعا ټول ثم استوى بیا اراده وکړه قصد وکړو الى السماء پاسمان طرف ته فسواهن نو برابر جوړ کړه هغه 7 سماوات و اسمانونه وهو بكل شيء عليم او هغه په هر چیز باندې خو عالم دی خلق لكم ما في الارض جميعا پیدا کړی دي تاسو لپاره هغه څه چې په ځمکه کې دي ټول یعنی تاسو لپاره رب العالمین پیدا کړی دي هغه څه چې په ځمکه کې دي ټول په دې کې رب العالمین انسان د خپل اوچت او عظیم مقام نه خبروي نه لري چې د ځمکه او په دې کې چې بشمار نعمتونه دي دا ټول هر څه رب العالمین تاسو لپاره پیدا کړی دي نو انسان نه پکار ده چې په دې خپل چې دا په خپل تصرف کې راولي د دینه فائدہ حاصله کی د دینه دا ثابت شوله چې اصل پاشیاو کې اباحت ته تر سوچ تحریم حکم نه راغلی نه ثم استوى بیا قصد وکړو اراده وکړه الى السماء په طرف د اسمان استوا معنی دا قصد کول یعنی متوجه کېدل یعنی اول رب العالمین زمکه پیدا کړه بیا اسمانونو طرف ته متوجه شول نه یو دې ترجمه دا وکړه وي بسم الله الرحمن الرحیم الذين ينقضون عهد الله فاسقان او خلق دي چې ماتوي وعده د الله من بعد ميثاقه پس داغي د پخولنا ويقطعون او پریکوي تعلق ما امر الله به چې کوم حکم کړی دی الله رب العالمین په دې سره ان يوصل چې یوزید شي ويفسدون في الارض فساد کوي دوی پس مکه کې اولئک هم الخاسرون دا خلق هم دي نقصان او چتاون کی کیف تکفرون بالله څنګه رنګ کفر کوي تاسو
په الله باندې وکنتم امواتا حالانکه تاسو وای مړه غیر موجود وای فاحیاکم ناغي ژوندۍ کړي تاسو ثم یمیتکم بیا به هم اغا تاسو مرګ راولي ثم یحییکم بیا به را ژوندۍ کی تاسو ثم الیه ترجعون بیا به داغه طرف ته تاسو وګرځي شي ورزیبا والذي خلق لكم الله هغه ذات چې پیدا کړی دی تاسو لپاره ما فی الارض جميعا هغه څه چې پزمکه کې دی ټول ثم استوى الى السماء بیا قصد وکړو په طرف د اسمان فسواهن سبع سماوات نو برابر جوړ کړه هغه او اسمانونه وهو بكل شيء عليم هغه په هر چیز باندې ښه عالم دی وما علينا الا البلاغ المبين